أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. I am Sarir. زه تاسو ته نن د 10 د کیمستري 10 نمبر چپټر ډسکس کوم. په 10 نمبر چپټر کې به مونږه اسید بیسز اینڈ سالټ چې کوي دا پکې څه کو دا پکې سټډي کوو. د اسید بیس اینڈ سالټ چې کوي دا څه وایي. اسید بیس اینڈ سالټ چې کوي دا تاسو څنګه پیژنئ. د اسید او بیس او سالټ چې کوم دی د کمپوزیشن سره او د اسید او د بیس مترجم چې کوم دی د کانسپټ چې کوم دی دا سری مطلب دا چې د تیورین چې کوم دی هغه سون دی او چا پیش کړی دی. مونږ به دا څه خو دا به ډسکس کوو. مونږ اول لازو بیسیک کانسپټ لا د اسید او د بیس متعلق چې اسید څه وایي او بیس څه وایي. بیا دا غینه بعد تیورین ډسکس کوو چې د اسید او د بیس متعلق چې کوم دی د تیورین سری. نو کانسپټس of acid and bases. The acid چې کوم دی اول دغه انټروډکشن کومه چې اسید څه وایي. نو که تاسو اسید وګورئ اسید دلته کې یو ټرم دی. د اسید ټرم چې کوم دی دا سن ډیرایو شوی دی د لیټن ورډ نه. د لیټن ورډ ډیرایو شوی دی اسیډس او د اسیډس مطلب دا دی سور اینډ ټیسټ چې په ټیسټ کې به سی سور وي. سور مطلب څه شی دی ترش وي. فار ایگزامپل کوم سټرکس فروټ چې کوم دی دا ترش دی دا د سوجن ترش دی دا د وجن ترش دی چې په دې کې څه موجود دی په دې کې اسید چې کوم دی دا پکې موجود دی. دا اسید چې کوم دی د دې بل پراپرټي دا ده چې اسید با چې کله اسیډک سولوشن دی او اسیډک سولوشن ته مونږه لیټمس پیپر چې کوم دی دا وته ډیپ کو. فار ایگزامپل دا یو سولوشن دی اسیډک سولوشن دی او اسیډک سولوشن کې دا بلو لیټمس پیپر چې کوم دا څه کوم ډیپ کما بلو لیټمس پیپر په څه کوم ډیپ کما چې به کړی ما بلو لیټمس پیپر چې کنده ډیپ کو نو چې کړه بلو ریډ ته کنورټ کیږي نو دین دا مطلب دی چې دا سولوشن چې کنده څه شي دی دا اسید دی. لیټمس پیپر څه شته لیټمس پیپر انډیکیټر دی. هغه انډیکیټر چې پای باندې د یو سبسټانس مونږه اسیډټي یا بیسیسټي ډیټرماین کولی شو دغه تاسو سیمه دغه تاسو انډیکیټر وته ما او دغه انډیکیټر چې کوم دی دا څه شي دا پیچ پیپر دی یا چې کوم دی د تونګه سویو د تونګه لیټمس پیپر او چې کوم دا ماته ویلی شو. چې کوم اسیډز دي چې کوم اسید په واټر کې ډیزالو کیږي هغه به همیشه سي دغه ما الکتریسټي کنډکټ کیږي. لکه مطلب دا چې دا الکترولایټس په دا په واټر کې څه کیږي ډیسوسییټ کیږي په واټر کې به آیونایز کیږي او دغه نه الکتریک کرنٹ چې کوم دا به څه کیږي دا به پاس کیږي نو د تونګه سوی د تونګه جرنل اسید وته ویلی شو. اسید به سي ویری کورسیو به کورسیو مطلب څه شي دی. کورسیو مطلب دا دی چې یا په سکن باندې ودرېږي یا په فایبرز باندې ودرېږي. نو سکن یا فایبر چې کوم څه کولی شي ډیمیج کولی شي. نو اسید چې کوم دا ډېر خطرناک دی خاص کر سلفیوریک اسید هایدروکلوریک اسید چې کوم سټرانګ اسید دی. دا سټرانګ اسید چې کوم دی دا به څه کوي دا سټرانګ اسید به سکن یا فایبرز چې کوم دا به څه کوي دا ډیمیج کولی شي دا به ډسټرای کولی شي. اوس بیسز څه وایي ان الکلیز بیسز او الکلی چې کوم دی اول به زه بیسز ډسکس کوم او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی الکلی به ډسکس کوم. خو بیسز او الکلی چې کوم دی د ډوان پراپرټي هغه سیم یو شانتي. بیسز ان الکلی any metal oxide یا hydroxide oxide get react in acid to form salt in water. چې کوم یو سبسټانس د اسید سره میلاو شي یا سالټ او واټر تیار کی مونږ به هغې ته څه وایو مونږ به هغې ته بیسز ورته وایو. فار ایگزامپل کتل دې دا څه وایي نه سوډیم هایدروکساید چې کوم دی دا الکلی یا بیس دی چې دا کله چا سره میلاو شي د اسید سره میلاو شي اچیل اسید دی نو د څه تیاریږي ان اچیل تیاریږي او واټر ویت تیاریږي کنه. نو چې کوم یو سبسټانس د اسید سره میلاو شي د اسید سره ریاکشن وکړي او د هغې نه سالټ او واټر تیارېدی شي نو دغه سبسټانس ته مونږ څه وایو دغه سبسټانس ته مونږ بیس یا الکلی ورته ویلی شو. دا خبر یاد ساتئ چې کوم واټر سالوبل بیس دی هغه واټر سالوبل بیس چې کوم دی هغه سره هغه الکلی ده. فار ایگزامپل سوډیم هایدروکساید چې کوم دی دا واټر سالوبل بیس دی دا په واټر کې سالوبل کیږي دا په واټر کې ډیسوسییټ کیږي دا په واټر کې آینس ته کنورټ کیږي. فار ایگزامپل سوډیم هایدروکساید دا تاسو واټر ته ورته وایي دا په واټر کې Na+ ته او OH- ته کنورټ شي نو دې ته موږ سوی تونګه الکلی ورته ویلی شو. خو دا الکلی چې کوم دا بیس هم کیدی شي. ټول الکلی چې کوم دی الکلی هغه بیس کیدی شي خو بیسز چې کوم دی هغه الکلی نشي کیدی. فار ایگزامپل که تاسو امونیا وګورئ نو امونیا چې کوم دی دا بیس دی خو الکلی نه دی. دا خبر یاد ساتئ چې الکلی مونږ څه ته وایو الکلی چې کوم دی هغه بیس دی
الکلی هغه بیس دی چې کله میټل فرست او آین چې کوم دی دا میلاو شي چا سره د هایدروکسل آین سره. فار ایگزامپل سوډیم میټل فرست او آین دی کنه دا که د هایدروکسل آین سره میلاو شي نو دی بیس اف د سایما دی بیس اف د الکلی وته ما. نو ځکه زما چې ټول الکلی بیسس کې دی شي خو ټول بیسس چې کوم دی هغه الکلی نشي کېدی او الکلی چې کوم دی دا په واټر کې څه کېږي دا په واټر کې ډیسوسیټ کېږي دا په واټر کې سولبل کېږي دا په واټر کې ډیزالو کېدی شي خو ټول بیسس چې کوم دی په هغه په واټر کې څه سولبل کېدی نشي. فار ایگزامپل که تاسو وګورئ ډیفرنٹ بیسز چې کوم دی هغه راځي هغه په واټر کې څه کېږي په واټر کې نه ډیسوسیټ کېدی شي نو موږ به هغې ته څه وایو هغې ته بیس ورته وایو خو الکلی چې کوم دی هغه ورته نشو ورته ویلی. یا الکلی هغه سبسټانس دی چې کله د میټل سره هایدروکسل آین چې کوم دی هغه سره کمباین شي نو موږ به هغې ته څه وایو موږ به هغې ته الکلی ورته وایو. اوس د بیسز یا د الکلی پراپرټیز څه دي؟ پراپرټیز اف بیسز. بیسز چې کوم دی د دې به څنګه ټیسټ وي؟ بیټر ان ټیسټ وي. بیټر ټیسټ کوه وي لکه مطلب دا موږ په کورن چې کوم دی کریلی چې کوم دی هغه سره د هغې ټیسټ سره کړ واده که دغه شانتې ټیسټ چې کوم دی هغه د بیسز وي. فیلسوفي مطلب څه شی دی چې کله تاسو بیس چې کوم دی هغه ټچ کوئ نو هغه به سموت وي تاسو ته څه کېږي فیل کېږي به هغه چې کوم دی هغه تاسو سلیفري چې کوم دی ورته څه کېږي هغه ته فیل کېږي به مونږ به هغې ته څه وایو مونږ به هغې ته بیس ورته ویلی شو. د بیس یو بل پراپرټي دا ده چې بیس چې کوم دی دا به ریډ لیټمس پیپر څه ته کنورټ کړي بلو ته. لیټمس پیپر چې کوم دی یو به ریډ بلو لیټمس پیپر چې بلو لیټمس پیپر چې کوم دی هغه ریډ ته کنورټ کېږي هغه به ایسیډي او چې کله ریډ لیټمس پیپر وي که تاسو ګورئ چې کله ریډ لیټمس پیپر وي او ریډ لیټمس پیپر څه ته کنورټ کېږي بلو ته کنورټ کېږي نو دغه سولوشن ته به یم دغه سولوشن ته به زه بیسز به ورته وایم. نو د بیسز یو پراپرټي دا ده چې ریډ لیټمس پیپر چې کوم دا څه ته کنورټ کېږي بلو ته کنورټ کېږي. چې کوم سټرانګ بیسز دی فار ایگزامپل سټرانګ بیسز څه دي؟ سوډیم هایدروکساید دا سټرانګ بیس دی او یا چې کوم دی potassium hydroxide چې کوم دا strong base دی as compared to other bases نو دا به کوریسیو ان نیچر وي. کوریسیو ان نیچر مطلب دی چې په فایبرز یا په سکن باندې دا پریوزین دا فایبر یا سکن چې کوم دا څه کوي دا به ډیمیج کولی شي دا به ډسټروی کولی شي. نو که تاسو سوډیم هایدروکساید راواخلئ سوډیم هایدروکساید یا په سکن باندې ورته یا په فایبرز باندې ورته نو سکن یا فایبر چې کوم دی هغه به څه کولی شي هغه به د هغې کمپوزیشن مکمل څه کوي چینج کولی به شي هغه چې کوم دی ډسټروی کولی به شي. نو دې وجې چې کوم دی بیسز کم سټرانګ بیسز چې کوم دی هغه به سي سټرانګ بیسز به هغه به کوریسیو ان نیچر وي. بل د دې نه چې کوم سټرانګ بیسز دی سټرانګ بیسز چې کوم دی هغه به یا چې کوم الکلیز دي بیسز مطلب چې کوم الکلیز دي نو الکلیز په واټر کې څه کېږي ډیسوسیټ کېږي به په واټر کې ډیزالو کېږي په واټر کې به آینس ته کنورټ کېږي آیناس کېږي به نو د هغې نه به کرنټ چې کوم دی څه کېږي پاس کېدی شي به هغه هم څه کېدی شي هغه هم الکټرولایټ چې کوم دی هغه کېدی شي. نو دلته که تاسو وګورئ مونږ د ایسیډ او د بیس چې کوم دی د دې پراپرټي ډسکس کوو د دې جنرل انټروډکشن وکړو. نو اوس د ایسیډ او بیس چې کوم دی د دې به ډفرنس وي مطلب دا دی چې ایسیډ او بیس چې کوم دی دا به زه د یو بل نه څنګه ډفر کوم. نو تاسو چې کوم دی ایسیډ او بیس چې کوم دی دا به د یو بل نه په ټیسټ باندې ډفر کوئ. ایسیډ او بیس چې کوم دا به د یو بل په لیټمس پیپر باندې ډفر کوئ چې ایسیډ چې کوم دی هغه بلو لیټمس پیپر ریډ ته کنورټ کېږي او بیس چې کوم دی دا به ریډ لیټمس پیپر بلو چې کوم دی دا به دې ته څه کېږي دې ته کنورټ کېږي به دوان چې کوم دی د دې نه به کرنټ چې کوم دی څه کېږي پاس کېږي به چې کوم واټر سالوبل ایسیډ دی یا واټر سالوبل بیسز دی د هغې نه به څه کېږي د هغې نه به کرنټ پاس کېږي. یا مطلب دا دی چې هغه ایسیډ یا هغه بیسز چې هغه په واټر کې ډیسوسیټ کېږي هغه په واټر کې آینس ته کنورټ کېږي نو د هغې نه به څه پاس کېږي د هغې چې کوم دی د هغې نه به کرنټ پاس کېږي د پاسه به څه کېږي په کرنټ پورې پاس کېږي. که تاسو ایچ سیل وګورئ ایچ سیل څه شی دی ایچ سیل ایسیډ دی دا تاسو واټر ته راورته وایئ نو په واټر کې ډیسوسیټ کېږي که نو دې نه بیا څه کېږي دا به کرنټ چې کوم دا به کنډکټ کېږي په سولوشن فارم کې دې نه کرنټ څه کېږي کنډکټ کېږي به دي. اوس راځو د ایسیډ ډفرنٹ کانسیپټ لا دا خو د فزیکل پراپرټي ډسکس کوه چې ایسیډ چې کوم دی فزیکلی به زه څنګه ډیټرماین کوم یا ایسیډ چې کوم دا به څنګه پیژنم چې دا ایسیډ دی او دا چې کوم دی دا څه شی ده بیس دی. اوس راځو ډفرنٹ کانسیپټ لا څه کانسیپټ چې کوم درې کانسیپټ دي خو په های لیول باندې که تاسو سټډي کوئ نو هغه کانسیپټ چې کوم دی بیا ډېر زیات دي. دغه تاسو بک کې چې کوم دی د 10 په بک کې به مونږ اونلی 3 کانسیپټ هغه څه کوو هغه به مونږ ډسکس کوو
اولنی کانسپټ ارهینیس کانسپټ دی، دوی نمبر کانسپټ چې کوم دی برانسټډ لوري کانسپټ دی، او درې نمبر کانسپټ تاسو بوک کې لیویس کانسپټ دی. نو دا درېونه کانسپټ چې کوم دا به د اسید او د بیس متعلق ډسکس کوم چې اسید او بیس چې کوم دی دا به کیمیکلی څنګه ډیټرماین کولی شم، یا اسید او بیس چې کوم دی د دې به زه کیمیکلی ډیټرمینیشن په څنګه کولی شم، د دې به کیمیکلی کمپوزیشن په وجه باندې د دې ډیټرمینیشن څنګه کوم. نو که تاسو ګورئ اولنی کانسپټ څه شی دی؟ ارهینیس کانسپټ دی. ارهینیس یو ساینټسټ دی، سویډش ساینټسټ دی. د په 1787 کې د اسید او د بیس متعلق چې کوم دی تیوري پیش کړې ده، د اسید او د بیس متعلق په فرست ټایم باندې یو سکسسفل تیوري ده څه کړې پریزنټ کړې ده. د اسید متعلق دې سوای چې اسید څه ته وایي، ارهینیس وایي اکارډینګ ټو ارهینیس. ارهینیس وایي چې اسید به هغه سبسټانسي چې عقل تاسو په واټر کې ډیسوسیټ کیږي، به هغه په واټر کې څه کیږي؟ ډیزالو کیږي، به او څه ته به کنورټ کیږي؟ ایچ پلس آین چې کوم دی ته به کنورټ کیږي. لکه مطلب دا دی چې تاسو په سولوشن کې څه درکړي؟ ایچ پلس آین درکړي. نو هغه سبسټانس او زه یم هغه سبسټانس او زه اسید وته یم. نو اسید هغه کیمیکل دی چې هغه په واټر کې به ډیسوسیټ کیږي یا په ایکویس سولوشن کې ډیسوسیټ کیږي او څه ته به کنورټ کیږي؟ آینس ته. آینس ایچ پلس آین چې کوم دا تاسو په سولوشن کې درکولی شي. نو دغه ته زه یم دغه ته زه اسید وته یم. دلته کې یو دوه ټرم راغله، یو ډیسوسیټ دی او یو ایکویس سولوشن دی. ډیسوسیټ څه ته وایي؟ ډیسوسیټ هغه ټرم دی چې ډیسوسیټ هغه ته وایي چې کله یو سبسټانس په سالوینټ کې ډیزالو کیږي یا په واټر کې ډیزالو کیږي او هغه څه ته کنورټ کیږي؟ هغه آینس ته کنورټ کیږي. فار ایگزامپل که تاسو وایئ نه ایچ سی ایل دی، ایچ سی ایل څه شی دی؟ ایچ سی ایل اسید دی. دا کله تاسو واټر ته ورته وایئ، دا په واټر کې څه کیږي؟ ډیسوسیټ کیږي، به آینایز کیږي، به آینس ته کنورټ کیږي ایچ پلس آین ته، او سی ایل ماینس آین ته چې کوم دی ته څه کیږي؟ دې ته کنورټ کیږي. نو دې دغه ته څه یم؟ دې ته زه ډیسوسیشن وته یم یا ورته څه یم؟ آینایزیشن وته یم. H2SO4 چې کوم دی دا څه شی دی؟ دا اسید دی، دا ارهینیس اسید دی. دا ولې اسید دی؟ دا ځکه اسید دی چې دا کله مونږه واټر ته ورته دا په واټر کې ډیسوسیټ کیږي، به په واټر کې تاسو څه درکړي؟ په واټر کې تاسو ایچ پلس آین درکولی شي. نو دې سبسټانس او زه څه یم؟ دې سبسټانس او زه اسید وته یم. که تاسو نایټریک اسید ګورئ، دا HNO3 چې کوم دا نایټریک اسید دی، دا نایټریک اسید به چې کله تاسو واټر ته ورته وایئ، واټر سالوینټ استعمالومه، دا په واټر کې ډیسوسیټ کیږي، به آینایز کیږي، به او څه ته کنورټ کیږي؟ ایچ پلس آین ته کنورټ. لکه تاسو په واټر کې ایچ پلس آین درکولی شي، د ایچ پلس آین کنسنټریشن درکولی شي. نو دې ته به څه یم؟ دې نایټریک اسید ته به زه ارهینیس اسید ورته ویلی شم. دا اسیډیک اسید دی، CH3COOH. دا اسیډیک اسید چې کوم دی دا اسید دی، دا تاسو کله واټر ته ورته وایئ، دا په واټر کې تاسو دا ایچ پلس آین درکړي او اسیټیټ آین ول درکړي. دا چې کله په واټر کې کوم یو سبسټانس تاسو ایچ پلس آین درکړي، نو ارهینیس دې سبسټانس څه ویلی دی؟ دې سبسټانس ته اسید وته ویلی دی. که تاسو دا فاسفورک اسید وګورئ، H3PO4 دا فاسفورک اسید دی. دا فاسفورک اسید تاسو په واټر کې ډیسوسیټ کیږي، به دا تاسو واټر ته ورته وایئ، دا په واټر کې ډیسوسیټ کیږي به او ایچ پلس آین بل درکړي، په ایکویس سولوشن کې به ایچ پلس آین درکړي. نو دې ته موږ څه وایو؟ دې سبسټانس ته موږ څه وایو؟ اسید ورته وایو. یا دله پروټان درکړي، ایچ پلس آین یا پروټان چې کوم دا یو شی دی، ځکه چې هایدروجن اټومیک نمبر 1 دی، دا غنه یو الکترون ریموو شي، نو هغه صرف پروټان پاتې شي کنه. نو ځکه دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ د ایچ پلس آین ته موږ څه ویلی شو؟ پروټان ورته ویلی شو. دغه په ارګینیک کیمسټري کې دا موږ پروټان کنسیډر کوو. بیس، اوس ارهینیس د بیس متعلق څه وایي؟ ارهینیس د بیس متعلق وایي چې بیس په هغه کیمیکل وي، بیس په هغه سپیشي وي، بیس په هغه سبسټانس وي چې هغه په واټر کې ډیسوسیټ کیږي به او په ایکویس سولوشن کې یا تاسو په واټر کې هایدروکسل آین درکړي. هایدروکسل آین مطلب دا دی چې OH نیگیټیو آین ول درکې، دا بیس دی. فار ایگزامپل سوډیم هایدروکساید چې کوم دا څه شی دا بیس دی. ولې بیس دی؟ دا ارهینیس بیس دی. دا کله تاسو په واټر کې ورته وایئ، نو ارهینیس وایي چې دا په واټر کې ډیسوسیټ کیږي به او تاسو څه درکړي؟ تاسو به په واټر کې OH ماینس آین درکړي، په ایکویس سولوشن کې تاسو OH ماینس آین چې کوم دا درکولی شي، OH ماینس آین کنسنټریشن درکولی شي. نو دې ته زه څه یم؟ دې ته زه بیس وته یم یا دې ته الکلین وته ویلی شم. ها که تاسو ګورئ پوټاشیم هایدروکساید دی، چې کله پوټاشیم هایدروکساید چې کوم دا تاسو واټر ته ورته وایئ، دا پوټاشیم هایدروکساید چې کوم دا په واټر کې څه کیږي؟ دا په واټر کې به ډیسوسیټ کیږي، به څه ته کنورټ کیږي؟ K پلس ته او OH ماینس آین ته چې کوم دې ته کنورټ کیږي. چې کله K پلس ته کنورټ شو، نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته چې کوم دې ته موږ
K plus او H minus ion ته کنورټ شو نو دې ته مونږ سوی دې ته مونږ بیس چې کوم دا وته ویل شو که تاسو امونیم هایدروکساید وانه امونیم هایدروکساید په واټر کې ډیسوسییټ کیږي با NH4 plus او H minus ion ته چې کوم دې ته وسکیږي دې ته کنورټ کیږي که میګنیشیم هایدروکساید وګورئ میګنیشیم Mg+2 او 2 هایدروکسل ion چې کوم دا په واټر کې سکی دا په واټر کې وا دل درکې لکه مطلب چې واټر مالیکول دې سکی سراوند کیږي با نو دې تونګه سوی دې تونګه بیس وته ویل شو که تاسو کیلشیم هایدروکساید وګورئ نو کیلشیم هایدروکساید با هم کیلشیم +2 او 2 هایدروکسل ion چې کوم دا په ایکویس سولوشن کې درکول شي الومینیم هایدروکساید دی Al+3 او 3OH چې کوم دا په واټر کې سکول شي درکول شي نو دې ته مونږ سوایو دې ته مونږ بیس وته نو بیس په هغه سبسټانس چې په واټر کې ډیسوسییټ کیږي په واټر کې آیونایز کیږي او تاسو په ایکویس سولوشن کې OH- ion درکول شي نو دغه سبسټانس تبع زسوي ماده سبسټانس تبع ز بیس وته ویل شمه ها او اسید H+ ion درکې بیس په OH- ion درکې په واټر کې نو دې ته د اسید ویما او دغه ته وسایما بیس چې کوم دا وته ویل شمه او د دې لیمیټیشن سری مطلب دې په ډېر فوند سری ارهینیس چې کوم دې د کانسپټ ولې د ټول اسید یا ټول بیس په چې کوم دې نشو به کېږي مونږ چې کوم دې ټول اسید یا بیس چې کوم دې په دې باندې شفلای کوي ځکه چې اولنی لیمیټ د دې لیمیټیشن دی فرست لیمیټیشن دا دی چې Arrhenius به only په aqueous medium باندې ډیفرنٹ کولو Arrhenius چې کوم دی دبا هغه سبسټانس ته اسید او بیس وی چې کوم سبسټانس په واټر کې ډیسوسییټ کېدا په واټر کې د H+ ion درکو یا په واټر کې د OH- ion درکو د نان aqueous medium چې کوم دی د دې لپاره چې کوم دی د لپاره ایډیا نه و د دې لپاره چې کوم دی د سب پوینټ چې کوم دی هغه نه پریزنټ کړي نو په دې وجه باندې چې کوم دی د اولنی پلیور پوینټ دا دی چې د aqueous medium کې کوم یو سبسټانس کېدو ډیسوسییټ کېدو نو هغه ته به سوی اسید به وته یا به وته سوی بیس وته د نن ایکویس میډیم لپاره چې کوم دې سره ایډیا نه و نو په دې وجه باندې کوم دې څه شوی دی فیل شوی د پیډور پوینټ ول نه دغه سیکنډ پیډور پوینټ څه دی د ارهینیس سیکنډ پیډور پوینټ وی چې ارهینیس اونلی لیمیټډ او اونلی ریستریکټډ چې H+ ion او د OH- ion پوری چې کوم یو سبسټانس په واټر کې ډیزالو کېدو او H+ ion بل درکولو نو په ایکویس میډیم کې موږ هغه ته سوي هغه ته ارهینیس وته اسید به وته وي او چې کوم یو سبسټانس چې کوم دی هغه په واټر کې ډیسوسییټ کېدل او تاسو وایي OH- ion یا په ایکویس سولوشن کې وایي OH- ion درکولو نو هغه ته ارهینیس سوي هغه ته ارهینیس چې کوم دی OH وته وي نو ارهینیس کانسپټ چې کوم دی صرف اونلی H+ ion او په OH- ion باندې ډیپند کولو چې هغه په ایکویس میډیم کې سکیدو ډیسوسییټ کېدو د مکمل څه شی د مکمل فیل شی چې د چې کوم دی د کاربن ډای اکساید په اصل کې اسید دی خو دا کاربن ډای اکساید چې کوم دی دا په واټر کې نه ډیسوسییټ کیږي په واټر کې آیون نه کنورټ کیږي نو د څه دا ایډیا نه چې دا اسید دی او کسری کا بیس دی لکه مطلب دا چې د کاربن ډای اکساید د اسیډیک نیچر چې کوم دا سو دا نو ایکسپلین کړي یو د امونیا چې کوم دی د بیسیک میډیم چې کوم دام دا نه ایکسپلین کړي لکه مطلب دا چې د هغه اسید او د بیس نیچر نو ایکسپلین کړي چې کوم اسید او بیس چې کوم دی پای کې هایدروجن آیون او یا OH- ion چې کوم دی هغه کې نه موجود نو دا غي نیچر یا اسیډیک نیچر یا بیسیک نیچر چې کوم دا سودا نو ډیسکس کړي که تاسو ګورئ کاربن ډای اکساید دی کاربن ډای اکساید چې کوم دا کم دا اسیډیک نیچر دی امونیا دا بیسیک نیچر دی دا پریکو هایدروجن آیون یا OH- ion خو به نشته کنه لکه مته دا په واټر کې نشي ډیسوسییټ کېدی H+ ion OH- ion نشي درکولای کنه نو د دې اسیډیک او بیسیک میډیم چې کوم دی اسیډیک او بیسیک نیچر چې کوم دا سودا نو ډیسکس کړ دا شان چې تاسو الومینیم کلوراید وګورئ نو الومینیم کلوراید چې کوم دا اسیډ نیچر دی نو دا چې کوم دی دا نیچر نو ډیسکس کړي دا اسیډیک نیچر دی خو دا اسیډیک نیچر ویل نو د دې سره ایډیا نه نو په دې وجه باندې کوم دی په دوه پوینټ باندې کوم دی څه شو د فیل شو ډیر سټوډنټس تاسو به دا موږ چې کوم دی دا لیکچر چې کوم دا د درې پیر وګورئ تقریبا 15 منټ لیکچر دی د درې پیر وګورئ دا غنه با چې کوم دا تاسو د دې اسایمنټ ولیکئ اسایمنټ مطلب دا دی چې جنرال پراپرټي اف اسید او بیس چې کوم دا به ډیسکس کړئ جنرال فزیکل پراپرټي او دا غي اولنی کانسپټ چې کوم دی د اسید او د بیس اولنی کانسپټ چې کوم دی ارهینیس کانسپټ دا به ډیسکس کړئ د سب ایگزامپل ورکړئ ډیفینیشن ولیکئ 10 ایگزامپل ورکړئ ام د اسید او د بیس او د لیمیټیشن چې کوم دا ولیکئ او ماته چې کوم دی دا وسکه راسچن بکئ ثانک یو ویری مچ